هر خواته شور دی د شهرت او د دولت پکې را هر خواته شور دی د دولت او د شهرت پکې را کم خلک مري اوس په پښتو او په غیرت پکې را هر خواته شور دی د شهرت او د دولت پکې را کم خلک مري اوس په پښتو او په غیرت پکې را هر سړی پوهه دی په هر حواله غږېږي هر سړی پوهه دی په هر حواله غږېږي ټول عالمان دي چاته مه کړه نصیحت پکې را تعبیر د ارادو مې دومره پس نه دی رقیبه جوړ کړی مې کردار دومره بلند دی چې په ناز یم او روحونه به هوا د سمترو نقش بدل کی بدلیږي نه زما وړاندې قدم داسې آغاز یم خیر سو شو که صاحب ثروت نه یم غریب یم خو د محبوب په محبت کې د محبوب د زړه آواز یم او حاصل به کم حدود کم لا محدود چې دي سعوده د عشق په سفر کې لا طالب یم په پرواز یم شریف کنډروال صاحب ټول نه اول خو زه تاسو ته مننه کوم چې تاسو موږ وخت راکړو زموږ دا وخت قیمتي کو ډېره مننه عزتمن شې ستاسو بیا بیا اصرار و چونکې را مزدورۍ ښار دی زه وزګار نه یم بهرحال د نه راتګ د هغې بخښنه غواړم او پروګرام کې دومره لوی لوی خلک تاسو راغواړئ زما غونې کامل ما ناپوهه سړي له په خپل پروګرام کې وخت ورکول دغه عزت راکول ژوندي اوسئ زه له دې قابله نه یم پښتو لیکل یا لوستل پښتو ویل څومره مشکله دي زموږ کشر کل چې کم دی دو ته یو داسې میسج پکار دی چې دو پښتو ولیکي پښتو ولولي او پښتو ووایي د دې به موږ د بره نه لږه خبره راوالو کله چې زموږ په پښتون قام کې کم سرمایهدار دي کم قابل استطاعت خلک دي دا شی د هغه ځای نه وران دی کله چې په موږ کې لږ ډېر پیسې والا راشي هغه بیا په خپله ژبه ویلو شرمیږي تاسو که د هغوی ځایونو ته لاړ شئ هغه به یا په انګلیش کې غږیږي یا به په اردو کې حالانکې په نورو قومونو کې د نورو په نورو وطنونو کې په عالمي سطح که تاسو وګورئ نو چې څومره لوی سړی دی لوی پروفیسر دی لوی سرمایهدار دی هغه ټول اهمیت خپلې ژبې ته ورکړی دی او کم کام نه چې خپله ژبه هېره شوې ده هغه کام د ژوند د نقشې نه ورک شوی اوس خو په موږ د خپلواکۍ او اخوت ورځې دي اوس خو په موږ د خپلواکۍ او اخوت ورځې دي پېښه کوه د پښتونخوا د سرزمین په غاړه ستا هرکلي ته ګلپاشۍ لره ګلونه په لاس ستا هرکلي ته ګلپاشۍ لره ګلونه په لاس دی منتظره کنډروال د اباسین په غاړه مننه یوه بله کته ده وایي سوړن غرې چې د نهرې کورنۍ رایاد شي سوړن غرې چې د نهرې کورنۍ رایاد شي نوړۍ مې ونښلي چې درد د زندګۍ رایاد شي مننه سوړن غرې چې د نهرې کورنۍ رایاد شي نوړۍ مې ونښلي چې درد د زندګۍ رایاد شي او تنده مې مړه شي چې د خوړ غاړې ته ورسېږم تنده مې مړه شي چې د خوړ غاړې ته ورسېږم خدای خبر ولې راته مرګ د میمونۍ رایاد شي هر څه چې وو خو د الفت ډیوې بلې راوړې هر څه چې وو خو د الفت ډیوې بلې راوړې وروستی سلګۍ د جونګړې تر درشلې راوړې او د ځواني مرګې لیوني یاد پرې ماتم کړی دی د ځواني مرګې لیوني یاد پې ماتم کړی دی غوس مړوندونه وینې وینې منګولې راوړې او زه د حالاتو بلاګانو ته یوازې ښیم زه د حالاتو بلاګانو ته یوازې ښیم ته هم ورځه ګلابه سترګې دې بدلې راوړې زه د حالاتو بلاګانو ته یوازې ښیم ته هم ورځه ګلابه سترګې دې بدلې راوړې همداسې وګڼه سبا ورته تیلې ورکوي همداسې وګڼه سبا ورته تیلې ورکوي نن چې د خلکو د کور مخې ته خزلې راوړې مننه او ټولو ګلونو د اختر د چینې خوند اخیسته ټولو ګلونو د اختر د چینې خوند اخیسته ټولو سپوږمو به په لاسونو کې ویشلې راوړې او شعر دی چې ووایه چا په دې بازار کې ښاده ورځ موندلې ووایه چا په دې بازار کې ښاده ورځ موندلې چا په مخونو خنداګانې ګډېدلې راوړې او ما ویل زه نن به د یو ظالم نه پاک شي وطن ما ویل زه نن به د یو ظالم نه پاک شي وطن خو عدالت ته ګواهانو خولې ګنډلې راوړې مننه ما ویل زه نن به د یو ظالم نه پاک شي وطن خو عدالت ته ګواهانو خولې ګنډلې راوړې
او د منتها نه پر رپ رپ باندې په بره لاړې د منتها نه پر رپ رپ باندې په بره لاړې په ځان مینو ته د شپږ ډالۍ سپېڅلې راوړې مننه مکته ده چې خود به په خپل مقام هماغسې مقیم پاتې یو خود به په خپل مقام هماغسې مقیم پاتې یو دې کنډرواله چې یارانو جذبې شلې راوړې کلام دی لا مې په سوشل میډیا هم نه دی ورکړی اول به تاسو سره شریکوم د هغې نه وړاندې به ته یو څو شعر ووایم چې په ما تور د ترهګر زه د کوره در په در په ما تور د ترهګر زه د کوره در په در زما مشر سوداګر په ما ویر په د اختر په کرکړو مې بارود په ګورګرو مې لمبې په کرکړو مې بارود په ګورګرو مې لمبې اره شوی مې چینار سوځېدلی مې نختر د زړه سره زما ستا د الفت نتیجه ده د زړه سره زما ستا د الفت نتیجه ده ته مزار مې د ارمان زه د عمر منجور او پریوتی یو ګلپام د پښتو له درو بام پریوتی یو ګلپام د پښتو له درو بام تا نه پاتې لوپټاو ما نه پاتې شو صادر هر خواته شور دی د شهرت او د دولت فقیره هر خواته شور دی د دولت او د شهرت فقیره کم خلک مري وس په پښتو او په غیرت فقیره هر خواته شور دی د شهرت او د دولت فقیره کم خلک مري وس په پښتو او په غیرت فقیره هر سړی پوهه دی په هر حواله غږیږي هر سړی پوهه دی په هر حواله غږیږي ټول عالمان دي چاته مه کړه نصیحت فقیره شعر دی وایي زه د لفظونو لوس کالي پیغام ته نه اچوم زه د لفظونو لوس کالي پیغام ته نه اچوم یاران مې وایي نه پوهېږي په جدت فقیره زه د لفظونو لوس کالي پیغام ته نه اچوم یاران مې وایي نه پوهېږي په جدت فقیره او د درزنونو مسلکونو په هجوم کې اوسم د درزنونو مسلکونو په هجوم کې اوسم بس خو جملې دي د ملحد مشرک بدعت فقیره د درزنونو مسلکونو په هجوم کې اوسم بس خو جملې دي د ملحد مشرک بدعت فقیره او داستانې په هر یو ګډ ګرځي لوګي د چلم په خمارونو کې شروع د عبادت فقیره منله خود به دوزخ ته ټیټې سترګې خم سرونه درومو خود به دوزخ ته ټیټې سترګې خم سرونه درومو د سن 47 نه تالان دی په جنت فقیره خود به دوزخ ته ټیټې سترګې خم سرونه درومو د سن 47 نه تالان دی په جنت فقیره او یو څوک راوړي په زړګي د مخکتنې ارمان یو څوک راوړي په زړګي د مخکتنې ارمان یو چا لحد کې ګلاب خیامانت فقیره لطیف په خاوره ګډه اژدها د لوږې د لطیف په خاوره ګډه اژدها د لوږې خو د رحمان په خاوره راج دی د وحشت فقیره او په داسې عقل د ماتم نه سوا څه کیدی شي په داسې عقل د ماتم نه سوا څه کیدی شي چې ناسونه ته ورله وکړي امامت فقیره په داسې عقل د ماتم نه سوا څه کیدی شي چې ناسونه ته ورله وکړي امامت فقیره او ډېر مې لیدلي د نوټونو د لالچ په بدل ډېر مې لیدلي د نوټونو د لالچ په بدل په اور پسې کې د کلونو رقابت فقیره ډېر مې لیدلي د نوټونو د لالچ په بدل په اور پسې کړي د کلونو رقابت فقیره او ښه پرې پوهېږم چې حق په خلکو ښه نه لګي ښه پرې پوهېږم چې حق په خلکو ښه نه لګي خو کنډروال شریف مجبور یم له عادت فقیره دا څوک و چې میپل کې ګډېدله جړېدله دا څوک و چې میپل کې ګډېدله جړېدله دا څوک و چې په نه زړه تاوېدله جړېدله او انکار د شملې د تقدس له وجې نه کړو انکار د شملې د تقدس له وجې نه کړو د خپل ارمان قاتل ته ودېدله جړېدله انکار د شملې د تقدس له وجې نه کړو د خپل ارمان قاتل ته ودېدله جړېدله او دې کلي ته له ښاره په عاشي وه چا راوړې دې کلي ته له ښاره په عاشي وه چا راوړې
حیا ترې په سلګو رخصتېدله جړېدله. او دا څوک وه چې نینځکې له یې سترګې تورولې، دا څوک وه چې نینځکې له یې سترګې تورولې، او دا څوک وه په ژړا کې خندېدله جړېدله. دا څوک و چې مدهوشه یې جونګړې ته راغلی، دا څوک ورته په خپو کې غورځېدله جړېدله. او دا څوک د عروج د بلندیو نه هم تیر شو، دا څوک د عروج د بلندیو نه هم تیر شو. دا څوک و چې سجدې ته پرېوتله جړېدله. او دا څوک و چې تورتم ورته رڼا و په خندا و، دا څوک و چې تورتم ورته رڼا و په خندا و. دا چاته لکه شمع بلېدله جړېدله. او دا څوک سوړن غري ته زل باران کې وږې ناسته، دا څوک سوړن غري ته زل باران کې وږې ناسته. دا څوک و چې کوټه پې څڅېدله جړېدله. دا څوک سوړن غري ته زل باران کې وږې ناسته، دا څوک و چې کوټه پې څڅېدله جړېدله. او شعر دی چې دا څوک و کنډرواله چې خپل ځان ته په خیرو وه، دا څوک و کنډرواله چې خپل ځان ته په خیرو وه، په ورانو کنډرونو تېرېدله جړېدله. او دا چا پرې د هوس پلیته تنده ماته کړې، دا چا پرې د هوس پلیته تنده ماته کړې. دا څوک و کنډرواله جړېدله جړېدله. خبره وه خبرې شوې کیسه شوه لونګینه، خبره وه خبرې شوې کیسه شوه لونګینه. شپېلۍ ته شوه رباب ته شوه خوره شوه لونګینه، خبره وه خبرې وې کیسه شوه لونګینه. شپېلۍ ته شوه رباب ته شوه خوره شوه لونګینه. او درنه وه پښتنه وه مسلمانه وه یارانو، درنه وه پښتنه وه مسلمانه وه یارانو. مینه شوه کافره شوه جمله شوه لونګینه، درنه وه پښتنه وه مسلمانه وه یارانو. مینه شوه کافره شوه جمله شوه لونګینه. او تذلیل به یې د ژوند په هره لاره مقدر وي، تذلیل به یې د ژوند په هره لاره مقدر وي. چې هیره ترې د مینې کلمه شوه لونګینه. او وې تا ته ګناه نشته خاپیریه ته ګرم نه یې، وې تا ته ګناه نشته خاپیریه ته ګرم نه یې. چې کله د خپل ځان په تماشه شوه لونګینه. او پیزا د ساندې ساندې جنازې پکې پرتې دي، پیزا د ساندې ساندې جنازې پکې پرتې دي. کشمیر د ارمانونو مقبره شوه لونګینه. او لیکچر په حیا د روشن خیاله نظریه کې، لیکچر په حیا د روشن خیاله نظریه کې. راکوزه یې اوږو ته لوپټه شوه لونګینه، لیکچر په حیا د روشن خیاله نظریه کې. راکوزه یې اوږو ته لوپټه شوه لونګینه. خواره نصیبه که ارسوله بارانه تښتېدم، خواره نصیبه که ارسوله بارانه تښتېدم. اخر مې د ناوې د لاندې شپه شوه لونګینه. کچه کوټه او نیمه شپه او تماشه د سپوږمۍ، کچه کوټه او نیمه شپه او تماشه د سپوږمۍ. رایاده مې د چا د خولې ټپه شوه لونګینه. او تسکین د زړګي نو محل کې کنډرواله، تسکین د زړګي نو محل کې کنډرواله. جونګړې ته ملنګ له راستنه شوه لونګینه. ډېره مننه، ژوندي اوسئ او د ژوند په یوه لاره هم ستړي مه شئ.